دیک یو رنې سوال یو رور کړی دی وایي چې جومات ته پیاده تله او په سورلۍ باندې تله دا یو شان ثواب لري او کنه یا سوال داسې چې یو سړی په سورلۍ باندې منزل لځي لکه ګاډي کې ځي په سکوټر باندې ځي په بل څه باندې ځي هر قسمه سورلۍ چې ده ده ته هغه شان ثواب ملاویږي څوک چې پیاده ځي الجواب دا خبره یاده کوي چې څوک چې جومات ته پیاده ځي الله رب العزت هغه له لوی اجر ورکوي په دې قدمونو اغوستو باندې او چې څومره دی د جومات نه لري دومره اجر ډیر دی څومره چې د جومات نه لري دومره اجر ډیر دی یو روایت کې راځي امام مسلم راوړی دی ابو هریره رضی الله عنه وایي وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کړی دا الا ادلکم علی ما یمحو اللہ به الخطایا ویرفع به الدرجات تاوست زدی سے عمل ونخیم چی پاغی سر اللہ گناہون ختمی او درجی بید انسان جتی صحابہ کرام وی ولی رسول ولینا یا رسول اللہ وی خایمت وی اسباغ الوضوء علی المکاره په داسې وخت کې ښه اودس کول ښه چاردام کول چې کول یې ګران وي لکه په سخت ژمي کې یو سړی لګیا چاردام کوي او په ښه طریقې سره یې کوي وکثرت الخطا الى المساجد او جوماتونو ته ډېر قدمونه اغسته وانتظار الصلاة بعد الصلاة او د منځنه بعد د بل منځه انتظار کول د درې داسې کارونه دي چې په دې سره الله ګناهونه ریجي او درجې د انسان بلندوي نو دې حدیث کې سری دا مې دې دپاره وایي وکثرت الخطا الى المساجد او جومات ته ډېر قدمونه اغسته نو چې په سورلۍ باندې ځي هغه څه قدمه یو څو قدمونه دي چې پیاده روان دی قدمونه دا هغه ډیر دی کی شک نشته د سړی مراد دې حدیث کی خیو بل حدیث کی رضی امام مسلم راوړی د ابو موسی اشعری رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ان اعظم الناس اجرا فی الصلاه ابعدهم الیها ممشا فابعدهم په خلکو کې چاته ډیر اجر ملاویږي د منځ په باب کې اغاغ سوکتی ابعدهم الیها ممشا چی دے لری نو نے پیادر ایزی چی جمعات تا دے لری نے پیادر روانی دے دی خلکو اجر دا آغو نا دیر دے سوک چی پیادر نے دیر آگی نو دا دو حدیثون اگر که حدیثون نورم دی دی دو حدیثون نا دا خبر واضح شوا چی کور چی دی دا جمعات نا لری نو باقی کی فائدہ دارے چی جمعات تراتلو سربا ستا اجر ڈیری یا گپا دی چی تب قدمون ڈیرا ہوئی خواہ قدمون ڈیری دی دو طریقی دی یو خود اگا طریقہ دا کم چی کور دی لری دا خوازی دا چی لری زینا تا جمعات تراجی ہو قدمون بڑیرا ہوئی بلا طریقہ موالا اوس دا وجه بای زمان کورونا نیجدی دی او بس من خلال و محروم شو نا دوی مطریقه تا بلا خیم کن علماوی قدمون پا دیم زیتی گی جیتا جماعت تا دیر زیرا زیر پا دیم زیتی گی سم خیل زی نیجدی دی خو دیر زیرا زیر نو چی دیر زیرا زیر دم قدمون دیره گی لازم خونه چی صرف آغا سڑی تا دا فضیرت ملاوی گی چی آغا لری ری لری دے دی کہ وہ شک نہیں سی چیدہ کہ قدمون اڈیر دی اور اللہ بولا لگے اجر اور رکھے جگہ قدمون اڈیر رکھے لری نرائزی تیچین اجدی ہے مسلمانان اڈیر زراز جماعت
دیر چی جمعات تزیر ازی تا تم دکا اجر ملاوی او یو حدیث که در ازی ما بین کرم دی یوسو پیری با درسونو که عبی بن کعب رضی اللہ عنہ روایت تی او امام مسلم روڑی وی چی یو کسو دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدور کی چی دا دک کور دا جماعت نا چی سمر لری و دا مسیح نبوی نا دمر دا چا کور لری ناو یعنی دا طولو نا لری کور دا مسیح نبوی نا آگا دا عجیب داو چی وکان لا تخطئوه صلاة او یو منز دا دن نا دا قضا شوی نا پاتی شوی دا هر منزکی و مسیح نبوی کی مچاور تا داوی یاو تا دپخ پلووی لو اشتريت حمارا تركبه في الظلماء وفي الرمضاء كثرت زال الذي يخر واغستي نو دشبي بدي تيروكي وبي سفر كي رازي بدلتا او بغرمي كي اسنتيا برتي ناغو تدوي تا سغدا خبركو زما دا ندر خوخه زما دا كوردي دمسي نوي بخواكي کسوکرت داوی جراش پلانی دلتا دل کور در کم بلکل دا مسیح نبوی سر به دیوال لگه دل ای زمانی لیکن حلکوتی ولی و اینی اریدو ان یکتب لی ممشای الى المسجد زده وارم چی دی جماعت تا در تک زمان دا اللہ ولی که مال اجر راکی و رجوعی دا رجعتو الى اهلی او دا وپس که دم اللہ مال ولی کی خلقو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تدا قسم کلی چیزا پلانی دیسی ہوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورتوی قد جمع اللہ لکا ذالک کلہو اللہ تعالی در طول رجم کری دی دارات لدلمی صحبی او دوا پسک لدلمی صحبی تچی مسیح نبوی ترازید دیم تا تعجر ملاوی گی تچی واپس زید دا قدمونم شمار لیکی نسمر عجر دی مگور دی عجر تا چه سمرت جماعت رتلو کی قدمون دی رکھلی واپس لو کی اللہ دل دی مجر درکی لیکن جی جماعت نجی تو واپس کور تزی دم یو مشقت تی یو سخت دا چی تی تیرے رب العالمین خو آغا ذات تی چی دا غیو نم دے الشاکر بل نم دے الشکور اگر دیر قدر کی دا بند دا عمل او زي كينا دديت على اجر درك زك هو دي صحابي دالري كور غورك ود سنه دني جدي كور دي ثواب دي گټلو دا او حديث کي رزي ابو هريره رضي الله عنه روایت تي امام مسلم راوړي من تطهر في بيته وګوت کي دي سوق چي پکور کي طهارت حاصل کي يعني او د شردان يو ثم مشى الى بيت من بيوت الله بيالار مشى مشي ستوي بيادل كوتوي او بيالار بيادد الله بكورنوكي وكورت ليقضي فريضة من فرائض الله ولي الارض الله كورتا تي كم منزونة جي بيالله فرس كل دي بايكي دي ومونس كورو دبار كانت خطوتاه احداهما تحط خطيئة والاخرى ترفع درجة اجر تگورا دے چی دا یو قدم اگدیو دا بلو چیتی نو دا دی یو قدم سر تی گناری جی دا دی بل قدم سر درجو چیتی نو چی تا دلری نجومات ترازی سمر اجر تا تمیلائی زکا حدیث کی دی سمرازی امام ابو داود را وڑا دیو صحیح حدیث تا الحمدللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بشیر المشائین فی الظلم الى المساجد بالنور التام يوم القيامة كم خلق چه فتيروكي جمعتون لرازي فتيروكي جمعتون تسرد كد رازي ما سوتن و سهر منزل كم خلق چه فتيروكي جمعتون ترازي دلتا مشائين تكويله من داخل جي پیاد رازي اگر كده حدیث كي طول دن داخل دي راتلون کی اگر پا سورلی رازي اگر پیاد رازي سوک چی جمعتونو تا پا تیروکی رازی دل زیر ورکی دا قیامت پورز دا پورا رنا پا پولی سیرات بانتی نو دیسی دیر حدیثونی دی بیا برانا خبر دیر اگدشی
خود دی یوسو هدی سنه دا خبر واضح شو چې مسلمان لپاره د چي کوشش دی دو کی چې جمعه ته پیادر شي وسور لینا اگر که کوری لگلری الا دا چی معذوری سید عمر زیاد تے بیمار دے یا مشقت پا کی دیر دے زیدیر لری دے اس خبر ندا کنیج دیمی ترات لیشی پا گاڑی کیے پا سورلی بندی خودم ردے چی اگر اجر نا محروم کی نو چی سو پوری تا جمعات تا پیادرات لیشی نو پیادر آزا بیماری عمر دی زیاد تے بل سعوزر دے اگر جدا مسئلہ دا او چی سعوزر سا مسئلہ نہیں نو بیا پیادر آزی او زان مادت کوا پا گاڑی او پا سورلی بند دا دی فضائلو نالا ہو چی دمر عجر پی اللہ ورکی دا دی سرے او بلا فائدہ اگر دا یاد کی چی جمعات تا جی تا پیادر آزی ستا بدن تم فائدہ ملائی او دا زان لیو یو ریاضہ دے یو ایکسرسائز دے یو دیسی کار دے چی دیس رستا بدن آغا وین پکی چلی گی بدن بدی سستی با پکی نئی میدہ بدی برابری او دی رزیت فائدی گی پاگی نو دا دنیاوی فوائدو دینی فوائدو سر سر دنیاوی فائدی پکی گی واللہ اعلم